په خوست کې پاکستان څنګه ولې بمبار کړی دی؟ ملګرو که تاسو هم غواړئ پوه شئ ویډیو تر اخیره وګورئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. خوست ښار کې چاودنې درې کسان وژلي وی ټپیان کړي دي. د افغانستان سویل ختیځ خوست ښار کې یوې چاودنې درې کسان وژلي او اووه نورې ټپیان دي. په خوست کې د طالبانو حکومت امنیه قمندانۍ له دفتره په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې چاودنه د خوست ښار سپین جومات ته نږدې شوې ده. د طالبانو ځایي چارواکو په وینا چاودنه په یوه هوټل کې رامنځته شوې چې له امله یې خوست کې میشت څو تنه وزیرستاني کډوالو او خوست ښاریانو ته مرژوبله اړولې ده. د طالبانو چارواکو په وینا ټپیان روغتون ته وړل شوي دي. تر اوسه د دغه برید مسؤلیت چا په غاړه نه دی اخیستی. د طالبانو ځایي چارواکي وایي تر اوسه د دغې چاودنې څرنګوالی نه دی په ډاګه شوی، خو وایي په اړه یې پلټنې کوي. د خوست اطلاعاتو، کلتور او د والي ویان شبیر احمد عثماني بی بی سي ته وویل په قربانیانو کې د وزیرستان، کډوال او ځایي خلک شامل دي. ځینو رسنیو ادعا کړې چې ګواکې دا پیښه د هوایي برید له امله رامنځته شوې ده، خو ښاغلی عثماني وایي د دوی په پلټنو کې تر اوسه د هوایي برید نښه نه ده لیدل شوې، خو ټینګار کوي چې څېړنې روانې دي. پخوا هم په خوست کې هغه کډوال په نښه شوي وو چې د وزیرستان د جګړې څخه د کړه شوي دي. بلخوا تازه جزئیات وایي معلومات دا دي چې په خوست کې د نن غرمې چاودنه نه بلکې د پاکستاني الوتکو له لورې هوایي برید شوی دی. د پاکستان استخباراتي ادارو ته نږدې رسنۍ خراسان ډایري وایي چې خوست ښار کې د قاري زدران په نوم هوټل چې د پاکستاني طالبانو د حافظ ګل بهادر ډلې جنګلي پکې میشت دي هوایي برید شوی او د هوټل چت نړېدلی چې اکثریت کسان پکې وژل شوي او ټپیان دي. بلخوا د طالبانو د کابل امنیه قمندانۍ ویان خالد زدران بیا وایي چې د خوست ښار په هغه هوټل کې چاودنه شوې چې وزیرستاني کډوال پکې استوګن وو. د زدران په خبره په نننۍ چاودنه کې درې تنه وژل شوي او زیات شمیر نور ټپیان دي. هغه نه دي ویلي چې وژل شوي خوست ښاریان دي که وزیرستاني کډوال. دا په داسې حال کې ده چې تېره اونۍ هم زوایا نیوز د خپلو سرچینو له قوله خبر خپور کړی و چې پاکستاني جیټ الوتکې کونړ ته راوختي او څو ځایې ګزمې ترسره کړې وې.